Mas o cura que a bateca de tchada ali, que era a Júri. يلا تسليم واجد ده تزمام الغريبي ستاب سات سابنو تسليم واما واجد زندابات، تسليم واجد زندابات، زندابات. داري ايدي ولا الخطرناك قفتر مكمل دي بالو تسليم كي، باي ايدي ولا مكمل بالو كي، او تسليم باي تيري تيري كي قد شب تسيرو لقو فوق تسليم باي خطرناك اول قفتر ولا من بالو كو خطرناك قفتر يا ده غاد غزاري بوكو سند مسخانم بريشو خطرناك قفتر ده او تسليم باي دواړه بس خطرناک دي. تسلیم بھائی خو ډیر په ټیم ټیم گزارونه وکړه. تسلیم بھائی خو په ټیم ټیم گزارونه د دوه وکړه. ډیر یاډیانې بندي شي نسان مون سره دونه پراډو کو کنه غټ پراډه را سو کو مز د ولی نو مړی تاسو بل تسلیم بای دی ما بل مس خان د کنه بس اسان خان سبا نه دوه وایو اے سبا چې بس دوه تاسو سبا بل نه شي وایو چې دوه تاسو بل شي نو ما خو به دغه ته کی نه وای زیرو ده بس اسان خان خبره دارا چې په منګه سمې کوټ باندې وکړې اورې گایز سلور کسان یو ګلو لای سلور کسان یو تسلیم بای ولا کاپی دی او دا یو تسلیم لا کاپی دی کاپی سلور کسان مشتاق حسن مسخان یو کس بل گایز یو کس بل امر اکرم اوستاد مسخان ټولو مننه گایز ډبل کی اوس سکور ډبلیږي خاص سکور ډبلیږي اره شاباش شاباش شیشې شاباش وټکوي شیشې ګولونه راوړلې وټکوي گایز شیشې سکور وټکوي ډبلیږي لا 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 شیشې ډیر وټکوي ښه تسلیم ډیر ښه بھائی ډیر ښه مننه تسلیم مننه بھائی شکریہ ډیر شکریا ډیر مننه راوړلوا راوړلوا مسخان ته دی ویرا وایړوا مس خان ته دی ویرا ویرا وایړوا لک صبر وکا لک صبر وکا ډیر ټیم ډیر دی ټیم ډیر دی ټیم ډیر دی راولا پیو پیشو یو پیشو پر راولا تسلیم بھائی دا تا ته تسلیم چیلنج بھائی دی ډیر مننه ډیر ډیر مننه مننه ډیر راوایړوا مننه راوایړوا یو بل راوایړوا یو بل یو بلو یو بل یو بل یو بلو شاباش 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 تمس خان دا دیر ولا ختم کا شاباش تسلیم بھائی تسلیم یو بھائی نر اعلی ډیر پښتون شکر نر ډیر پښتون مننه د سفر غره شه ها شاباکه شاباکه الا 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 شاباش شاباش یو شاباش بل دغه شاباش دی دغه دی دغه دی پاتینګړه راټینګ کې بعد مهرباني مسخان مهرباني یو منټ پاتې دی گایز پلی سمارټ ډبل ټیپ 30 تیز وګړي خا دامیج په هر حالت کې ته وګټي گایز ټول شیشه وټه کوي خا ټول شیشه وټه کوي سکور کې دومره فرق نه دی 5000 پوره کا 5000 پوره کا غټول کناسي یو مسخان ډز ته ورکا سره ګور گزار بکای مسخان ته غټول یو گزارو کا دا یو ګلاس ته پورته کا پوشي سکور اخو نه ډیر دی یو ډز ته پورته کا مل کے گائز پجامہ وانی مل کے تسلیم بھائی شابکا شابکا پیمان خوشحالہ شے لا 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 یالا خیر نر رو دسا والار دے نر آو رو ما شاء اللہ پختون رو رسا والار لے ما سرم یہ وی پختون کا والار تلم دا ما سرم وی مسخان کا تلم والار وی دا کا تلم دا سی پختون رو نظارے گا چھ ما پاس سرم ایران پختون وسم والار دا او اس زان بے بیت کا یو بل یو بل یو بل یو بل یو بل ولی یو بلوله دا په اخره کې گزار کوي دا په اخره کې گزار کوي خدامات معلومه ده ما سره مستان ولاړه ده دا سو وي دا ما ته معلومه ده دا اخره کې کا مخ کې نه ده لیډ در کو دا خو تاسو له مخ کې نه لیډ در کړي نه نه تاسو نه ولاړه نه په اخره کې ټک ور کوي تاسو چې په اخره کې کوي دا اوس په اخره کې چې تاسو کوي نه تسلیم بای وته پروت ته هغه گزار در تسلیم کوي بای اور تا پروت ته ارانو الکانو ڈبل پانچ ٹیپ ہزار کری پورے شو شاباش پانچ ہزار شاباش پورے شو مکینہ والا میں چھا شاباش مانا بھائی روائے ڈبل بولے یو گزار پیو یو گزار پاو کا یو گزار پاو کا دیرا میرا بانی دیرا میرا بانی دیرا شکریہ دیرا زبردست مقابلہ ہوا یار تمام سره گیم کې تا
تسليم ما سرق واجد، ډیره شکریا، ډیر ډیره شکریا، شکریا، ډیر مننه. ډیره ښکلې مقابله وشوه، ډیره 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 ښکلې مننه. مقابله په وشوه، یوازې خو دي جوړ قسمت کړل، بمبه په کېدلې. یوازې ملکه ګرمو انا بس پنشمنت خو تاو کو تاو. مه غیر وینا د کار وکړه، مه غیر وینا د کار وکړه، مونږه پیسې نه کړو چې دی په بوتل راځي او ځان نو په سر وځي. اخیری ګیم دی، اخیری ګیم دی، بیا بندو مو ملکه پاسا. لس پیری چپل نه جرابه راواله، جرابه او غینه بوی واله پنځه پیری اولی والم ولی میچ می درنو ګټلو. دغه زما دا جرابه راواله خیر داسې پوزي سره کلک ونیو. تسلیم واجده یار نه سم روان دی یار، بس کې نه ستا د لاس ته بد سینو مالکه بوی متیالې خولټای بنه کې خپل بوی دی مزیدار. پلیز نو، هغه دومره هوښیار دی جرابه نه د بل سینی ولي خا دومره هوښیار دی. بس وشو وشو ملکه څه بوی وو که نه؟ وګوره بل سی راغشتي دا دومره اټو بی راغشتي و. یا ملکه ته دومره دوکه باز انسان یې ملکه. دا خو ټوپۍ کم ده، دا خو ما اوس په سر کړه. اخیری ګیم دی، بیا زما مارکیټ رانه بندیږي او لور له چې دی پی لم دام پکې ډیپټي ده. ښه دغه کار لازمي دی. عبدالحمید کبیا ویخی ای بیا برا شو گپ شپ بولا گو. میس خان دیر مانن، تینکی سو مچ، ٹیک کیر. میس خان دیر زیتی دیر آسر رو کو خان. تسلیم واجد خو زما مل گرو، آقا چی راس را زیادی او کو آخر. زما رور دی، زی دیر شکری دا کو ما. نو میس خانم زما خور دا کنا. غد زیتی دیر آسر رو کو خان. دشمن نه دا. زمان خوص دشمن خو نده نو. نو بس تسلیم بای خوم زما رور دی او تاسو سره ودری دو او بچی کرانا پوش. الله دی دوانا کامیاب لری، الله تعالی دی دوانا کامیاب لری. آمین آمین آمین. تسلیم واجد توی اخیرانی مقابله دا نو او گٹای خیر دی، تاسو او گٹای. بس رورا تسلیم واجدا چې کوم دی نو اخرنۍ مقابله ده چې په ارام دا ملک خوب وکړي دا چې په ارام موده شما، ځکه چې ګوره داسې نه چې شپه شوګیر کمه او بس بې دا څه ډالرې پکې ګورې؟ ډالرې پکې کم دي. ډالر شته کنه؟ کم دي دا یه روز دی، ډالر نه دی، یه روز دی، یه روز. اولو اولو دای دا درې نه وړي، دا جالی دی جالی. په دې به اوس سامان الم ملکه سامانو. سودا پیالي سودا پیالم، سودا ایورګرین مننه. یو کس بل ګایز مشتاق مننه آرام. یو کس بل پوره شو میچ زنونه ګټي، دا اخرنۍ میچ هم ته وګټي. تسلیم بھائی شاہ، تسلیم بھائی شاہ، ماشاءاللہ تسلیم بھائی. آخر نے میں چم جو گڈئی مل کرو. تسلیم بھائی، تسلیم بھائی، لاس میں چم تیرا واڑا بھائی چھ خوب رانا پکلا رہوں لکھی. یہ دو بمبارے کو تسلیم بھائی، یہ ورگرین ہے، اوڈاز ورکا، یہ ورگرین ہے، اوڈاز ورکا، یہ اوڈاز بل سوکم نشتا. لاسٹ گیم دے، لاسٹ لاسٹ کناس. یو ډز ورکا، یو ډز ورکا، یو ورګرینا. اخیری دې ته سړې کې نو له ډز ما ده باندې کوي. دا داستم لا سړې دغه دې ورګا دغه دې دغه دې دغه دې ما مننه یو ورګرینا یاره. اخیری ګیم ډبل را خراب شو.
ډبه دم دنه خراب شو، نور دم کار خراب شو، نور دم کار خراب شو وروره. تسلیم به وي 5000 ته مې ورسوه چې را خوب تسلیم وکا. تسلیم به مړه 5000 ته مې ورسوه چې نن خدا خوب وکړو کنه یاره. 5000 ته ولې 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 ایو ستا په کې څه کار دی؟ دا په کې څه کار دی؟ یو ځل خو 5000 ته ورسولې ما خو بیم لو کنه، نو هغه خو شکریا دا کو، خو هغه دغل تورانې وشو، هغه هلته ورانې وشو، جو کار روان شو. مهرباني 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 مهرباني. ایورګرین ډیره مننه یار، تال زمین سپورټ کې مننه، ډیره مهرباني ډیره مهرباني. ایم زد خان بالکل ما پی ټویټ کړی دی یار، زه ډیره مهرباني ډیره شکریا ملګرو. زه جلاد خان نه تختم، الله تعالی دې کامیاب کا، عزت مو کې سړی و تختی دا سړی و تختی دا رامنې کوي نو تختم منه چې تا ما بس غټي غټي بلاګانې راوستي. شابه شابه دې دیوال ته دا سر درې پیری و بیا دا دیوال ته دا سر درې درې پیری و شابه بیا ځه. یو دوا درې وای له بٹن ماته نه کی یار، په اخیره کې در باندې سر مات کو جلاتیا. اله ایمبولنس تکالو کا چی ما بوزی یار، بایس رو وڑا پاکستان نه ده پسی در لیگو غم ما کوا یار، بایس رو وڑی ملګرو سر می مات کو. تسلیم بھائی ډیر شکریہ ادا کر، تسلیم بھائی ډیر شکریہ ډیر مننه. اوکے الله تعالی کامیاب لرا، ډیر مننه ډیر شکریہ مننه مهربانی د الله پامان، خپل خیال ساتي. ښا زرا وصال خان ډیر مهربانی، سلام علیکم. سلام علیکم.